د چارو یو شمېر شنونکي وایي له پاکستان سره په اړیکو کې باید د ډېر احتیاط څخه کار واخیستل شي، ځکه چې په وینا یې دغه هیواد په سیمه کې د ثبات د راتګ پر ځای همیش بې ثباتۍ ته لمن وهلې ده. د افغانستان ملي روغې جوړې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله پرون د یو لوړپوړي هیئت په مشرۍ په یو رسمي 3 ورځني سفر اسلام آباد ته لاړ، چې د سفر موخه یې د افغانستان سولې پروسه کې له پاکستان څخه د مرستې غوښتنه او په دې تړاو خبرې اترې دي. د ملي روغې جوړې عالي شورا وایي عبدالله د خپل سفر په لومړۍ ورځ د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي او د پارلمان مشر اسد قیصر سره ملاقاتونه وکړل او نن د پاکستان صدر اعظم عمران خان د مشرانو جرګې مشر او د یاد هیواد د ستراتیژیکو اړیکو مرکز او یو شمېر نورو کسانو سره لیدنې او خبرې وکړې. د یاد شورا مطبوعاتي غړي وایي ډاکټر عبدالله به سبا د پاکستان جمهور رئیس او د پوځ مشر سره ملاقاتونه وکړي. د راپورونو له مخې پاکستاني چارواکو د ملي روغې جوړې شورا رئیس عبدالله ته ډاډ ورکړی چې هیواد به د افغانستان سولې پروسه کې په رښتینې ډول مرسته کوي او د افغانستان سوله د پاکستان سوله ګڼي. خو د چارو یو شمېر شنونکي د افغانستان پر وړاندې د پاکستان پالیسي د منافقت څخه ډکه ګڼي او وایي چې پاکستان هیڅکله د یو مضبوط او قوي افغانستان غوښتونکی نه دی او باید له حده ډېر باور ورباندې ونه شي. دوی وایي د یو شمېر افغان مشرانو ډیپلوماتیکه رویه، څیره او ژبه مشکل لري چې د پاکستان پر وړاندې ډېر ژر خوشباوره کیږي او د عاجله وروسته پښیماني لري. له پاکستان سره د افغانستان اړیکې پالل او د مشرانو تګ راتګ خو یو ضرورت دی، خو مشکل د افغانستان د مشرانو په ډیپلوماتیکه رویه او څیره او ژبه کې ده. دوی په ډېره عجله سره ډېره خوشباوري وښیي او وروسته بیا په دغه باندې پښیماني ځکه رامنځته کېږي چې پاکستان د دوی په اصطلاح د دغې خوشباورۍ څخه په نړیواله سطحه باندې استفاده کوي. نو دومره ژر شودې ور پرېښودل نه دي پکار په اصطلاح د عامو خلکو په ژبه او دومره زیر عجله کول نه دي پکار، سره له دې چې پاکستان موږ دې پوهېږو چې د افغانستان د جګړې یو جهت دی. د شنونکو په باور سره له دې چې پاکستان د افغان جګړې یو جهت دی، باید د افغان مشرانو له لوري داسې خبرې ونه شي چې اسلام آباد یې په نړیواله سطحه د ځان په ګټه وکاروي. دې کې شک نشته چې پاکستان تل په افغانستان کې د سولې او ثبات لراتلو څخه د ملاتړ او مرستې ادعا کړې ده، خو د پاکستاني چارواکو د خبرو او عمل ترمنځ تل زیات واټن موجود دی. حقیقت دا دی چې پاکستان په ځانګړې توګه د پاکستان نظامیان او ISI هیڅکله هم په افغانستان کې سوله او ثبات نه غواړي، مګر دا چې د افغانستان لخوا یې ټولې غوښتنې او شرایط ومنل شي او سیاسي، اقتصادي او جیوپولیټیکي موخې پوره شي. پاکستان چې اوس د افغان سولې په برخه کې په ظاهره کومې هڅې کوي، موخه یې یوازې او یوازې د نړیوالې ټولنې او په ځانګړې توګه د امریکا د مرستو او ملاتړ راجلبول او د تروریزم څخه د ملاتړ له کبله د خپل نوم او اعتبار بیرته رغول دي. افغانستان کې د جګړې د ختمېدا او سولې لپاره پخواني ولسمشر حامد کرزي هم اسلام آباد ته 20 سفرونه کړي. اوسنی ولسمشر محمد اشرف غني هم 2 ځله پاکستان ته تللی او پاکستاني لوري ورسره بېلابېلې غوړې ژمنې کړي چې د پوره کېدو سره کې تر اوسه نه لیدل کېږي. اسلام آباد ته د عبدالله سفر په داسې مهال ترسره کېږي چې قطر کې د افغانستان اسلامي جمهوریت او وسلوالو طالبانو مذاکره کوونکو پلاوو ترمنځ خبرې هم جریان لري.